صاحب شاه صابر صاحب وایي چې د محبت په تاتره کې اوسو، د محبت په تاتره کې اوسو، منګه مدام په خطره کې اوسو. د خپلو غرونو غوندې ورژېدو، د خپلو غرونو غوندې ورژېدو، په زلزلېزه جزیره کې اوسو. لا خو د ځان په خوږو نه پوهېږو، لا خو د ځان په خوږو نه پوهېږو، لا د بارودو په نشه کې اوسو. لا خو نه کور شته نه کنډر او نه کلی، لا خو نه کور شته نه کنډر او نه کلی، لا خو په ورانه هدیره کې اوسو. د خاموشۍ په سمندر لاهو یو، د خاموشۍ په سمندر لاهو یو، د زورورو په محله کې اوسو. دا مونږه څنګه په ځان نه پوهېږو، دا مونږه څنګه په ځان نه پوهېږو، دا مونږ په کومه زمانه کې اوسو. مونږ به تر څو داسې ټکرې وهو، مونږ به تر څو داسې ټکرې وهو، مونږ به تر کومې په تیاره کې اوسو.